محنت او د تربیت سیله ده. پلار مړ دی، مور بار بار لګیا ده بچی ته وایي تا به مدرسې ته داخلوم. تبوس استاد سره سبق تکینو، استاد ته وایي زما بچی ته به علم خی، خو اله به زما بچی کور ته را پرېږدي چې کله زما بچی علم مکمل. خاون نشته دی او بچی به مې کور ته نه را پرېږدي. بچی سبق شروع کو. یو ورځ استاد ته وایي زه کور ته ځم، زما مور یادی. استاد وی مور یې ماته ویلي وو چې نه به یې را پرېږدي، نو ډېر سبق یې ورته حواله کوي. دی به دا زوت نه کی جلا بړل شي. هغه سبق زوت کو وای ورو، نو چې وای ورو سبق نو استاد سره بله چاره پاتې نه شوه. نو وایي زه ځمه. بیا بچی راغی سبق یې واورو، نو استاد ورته وایي زه لاړ شه خو بیا په ټیم راځه. اوس استاد اجازت ورکو، خو کور کې یو بل استاد ناست دی چې هغه مور ده. زواب مور ستا دا غیږ دا مدرسه ده، دا عظیمه تربیتګاه ده، دا اولنۍ مدرسه ده د بچی. ګورې ړومبۍ تربیت یې ته وکړه او بیا یې موږ لره ولېږه. نو چې دی کور ته راغی نو ور یې وټکو. مور آواز کوي څوک یې وایي بایزی دي ما. نو مور چې آواز واورېد نو پوه شوه چې دا خو زما هغه بچی دی بایزی دی، که اوس کور ته نن راشي نو په سبق به یې اثر پرېوځي. نو مور ورته وایي کم بایزی دی؟ یو بایزید خو زما بچی دی، هغه خو نه یې، ځکه چې هغه ته ما ویلي چې اله به راځي چې علم دې تکبیل ته ورسي. نو هغه خو نه یې، ته چېرته پردی څوک راغلی او زه پردو ته ور نه کولاو. بچی بار پوه شو چې مور زما په ملاقات خپه ده. استاز اجازت ورکړی دی او مور یې ملاقات ته بچی پرې نه خود. بچی واپس مدرسې ته راغی. هغه بچی و علم یې کو، علم یې تکمیل ته ورسېدو او استاز ورله خپله پګړۍ په سر کړله او ویې زه بچیا ستا علم مکمل دی کور ته ځه. چې کور ته راغی دروازه ټکی بایزی دی بوستامی تی نه جوړ شوی دی. مور غږ ورکې او دنده بچی ورغی بایزی دی بوستامی ور دنده شو. مور ورته وایي بچیا ته دغلته کینه، اوبه در کوم، چای در کوم، ډوډۍ در کوم، خو نن الله زما د عمرونو ارمان پوره کو. نن د یوې کونډې مور د ارمانونو د رېجېدلو ورځ ده. نو اودس یې وکړو په مصلا باندې کېناستله، دوه رکعته مونځ او د الله شکر ادا کړي او د الله نه دعا کړي چې الله مالا د بایزی دی بوستامی په شان بچی راکړو. نن خلق علاقه د بایزید په نوم باندې یادی، د ده په شا د یوې کونډې مور کردارو. نو دا د مور او پلار ذمواري ده د اولاد صحیح تربیت کول. او دریم حق دا دی چې کله دا بچی بلوغ ته ورسیږي نو بیا به ورله د واده بندوبست کوي. چې کله بلوغ ته ورسیږي نو د واده بندوبست په ورله کوي. چې بالغان شي نو بیا به ورله د واده بندوبست کوي. دا د پلار حق دی. حدیث مبارک کې راځي من استطاع منکم الباء فلیتزوج، څوک چې د نکاح طاقت لري هغه نکاحونه وکړي. طاقت څه ته وایي؟ مونږ خلق د طاقت عجیبه ترجمه کوو. مونږ وایو کور لا نه دی لینټری شوی، ټایل لا پاتې دي ورګه، کمره کې لا ټایل نه دي لګېدلي، 15 لکه روپۍ نشته ده چې د هغې ورله پرنیچر وکمه، 15 لکه روپۍ نشته چې میلمانه پې اټین کمه. دا طاقت نه دی ګورې. من استطاع منکم الباء فلیتزوج، چې دا الک روخ دی په وجود د بیبی په حقوقو ادا کولو باندې قادر دی او دومره کوډګۍ یشته دی چې په هغې کې د بیبی سامان محفوظ کولی شي. یوه کمره لینټری شرط نه دی، یوه کمره شته چې د بیبی سامان پکې محفوظ کیږي او د بیبی چې کم مهر دی د هغې په ادا کولو باندې قادر دی. او دوه درې ټیمه د ډوډۍ طاقت شته چې خپل او ځان له بیبی له ډوډۍ ورکولی شي. نو حدیث مبارک کې راځي فلیتزوج، دل واده وکړئ. دا د پلار او مور حق دی. دې کې ورسره مرسته وکړي او